مورد بیشتر گفتگو میکنه با آقای آجی مختار شریفی، رئیس اتحادیه الکترونیکیک، و همچنان آقای آجی فلکناز، رئیس اتحادیه خیرخواه مارکت. سلام و وقت شما بخیر، خیلی خوش آمدید مهمانان عزیز. با بس فلکناز، میخوایم در نخست از شما بپرسیم به اینکه دکان هایی که در اثر آتش سوزی در اونجا ویران شدن و همه دار و ندارشان این دکانداران از دست دادن، رئیس جمهور هم وعده ای را سپرده بود که اینا میتونن کار موقتی نشانه شروع بکنن، چرا همین کار تکنون عملی نشده؟ بلی، تر هر څه د وړاندې اول تاسو ته او د ټولو تلویزیون ټولو کارمندانو ته او ټولو وطنوالو ته خپل سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. وروسته د دې نه غواړم چې ستاسو کوم سوال چې د ده ته جواب ورکړم. دغه اصلا زموږ پورې خو ځکه اړه نه لري، اصلا موږ خو تقریبا لږ غواړم د اول نه لږ فوکس په دې اول هغه ابتدایي مشکلاتو باندې واچوم. په جادي نه در پښتون کې و مارکیټونه چې کوم سوځېدلي تقریبا دا 1928 بابه دوکانونه دي، او په دې 1928 بابه دوکانونو کې چې کوم تاجرانو ته کومه خساره رسېدلې ده تقریبا 144 میلیونه ډالر خساره ورته رسېدلې. وروسته د ډېرو مشکلاتو نه، وروسته د ډېرو حالو ځلو نه، چون جناب رئیس صاحب جمهور ډېر زیات مصروف و، موږ دا درکوو. په هغه وخت سره تقریبا د نن دوه نیمې میاشتې مخکې، خو تقریبا دوه میاشتې موږ اول هلې ځلې وکړې چې تر څو موږ واقعا خپله ځان رئیس صاحب جمهور ته ورسو. چون هغه داسې یو سړی ده چې خپله د اقتصاد په بخش کې په واقعیت سره د تاجرانو سره ولاړ سړی ده، همیشه یې تاجران در کړي او همیشه هغه خپله ویلي چې زه ټول تاجران سپورټ کوم. نو کله چې د دوه میاشتو نه وروسته موږ جناب رئیس صاحب جمهور ته ورسېدو، واقعا هغه کومې هیلې چې موږ د رئیس صاحب جمهور نه درلودې او کوم باور چې موږ په ده باندې درلوده، هغه واقعا موږ سره ثابت کړو. موږ ته یې په واقعیت سره درې وعدې وکړې چې هغه زموږ په طرحه کې موږ دته د طرحې په شکل وړاندې کړی وي چې د تاجرانو د خسارې دپاره، چون موږ په دې پوهیږو دولت سره نقدي امکانات نشته، چاته نقدي تاوان نشي ورکولی. نو موږ خپلې طرحې ورته وړاندې کړی وي. اوله طرحه کې زموږ اوله خبره دا وه چې موقت فعالیت موږ ته د 15 کلو دپاره معافیت به مالیات باید هم معاف شي او کرایه باید هم معاف شي. بله دویمه دا وه چې دا کوم دویم پکې دا و، یو همدا خپله د مالیاتو معافي وه، دویم پکې طویل مدت قرارداد 15 کلن و، او دریم پکې شخصي مارکیټو دپاره د جوازو او د مالیاتو معافي وه. چې په دې درې طرحو کې رئیس صاحب جمهور موږ ته وویلې چې سیده زه تاسو سره دې ته حاضر یم چې یو څه معافیات تاسو ته درکړم، چون دا اوس نه زه تاسو ته وایم که یو دوه کالو باندې ستاسو کار کېږي، دوه کاله زه تاسو ته اوس نه معافیات در کومه د کرایې او د مالیاتو. خو دوه کاله درې کاله هم کېدای شي، او خیر د تاسو هم په طرحه کې چې څه هغه کړي دي لیکلي دي دومره هم امکانات نشته. د په دې به سره وروسته خیر د بیا هم سره مذاکره کوو، وروسته به مذاکرې ته رسېږو. خو فلحال چې د تاسو کوم مشکل لري، تاسو به خپل مشکل واضح کړئ. موږ ورته وویل زموږ مشکل دا ده چې موږ باید دا کوم مارکیټونه چې موږ دوباره بیرته ایمار کړي دي، چون ته ډېر مصروف وې، ته نه وې دلته په خارج کې وې، او موږ مجبور چې خپل حقوقي ادرس هم باید بیرته ایمار کړی وي. موږ خپل مارکیټونه تقریبا 90% 95% تر 100% پورې دوباره ایمار کړی دي. نو جناب رئیس صاحب جمهور موږ ته به خامخا د فعالیت موقت اجازه راکړي. بیا د ویلې دا سید عزت افسردا منم چې دلته موږ یو کمپلیکس په نظر کې لرو، او دا کمپلیکس هم تاسو تاجرانو ته موږ په نظر کې لرو. موږ ورته دا خو ډیره خبره ده که چیرته واقعیت سره خوب وعده های خیلی خوب بر شما دادن، چون این وعده ها عملی نشته. علت شده چی میبینین؟ علت خو زما په شخصی نظر باندې دا ده چې کچیرته په واقعیت سره موږ او تاسو وګورو، دلته یو بدبختی دا ده چې اصلا دغه کمیسیونونه همیشه چې تعین شوی دي، همیشه چې حیاتان په ټولو کارو کې په افغانستان په سطح باندې کا ولایت دي که خپل په مرکز کې دي، تر اوسه پورې په واقعیت سره څوک ته نه خاطر نه لري. اما زما شخصا نظر دا ده دغه کم شی چې اوس موږ غواړو، با وجود دي چې موږ دوه میاشتې اوله کې به سر نوښته وو، بیا چې کله رئیس به جمهور سره موږ ولیدل، اوس موږ فقط غواړو چې د هدایت او د دې وادیب عملی شي. اوله وعده زموږ سره دا و چې تاسو مارکیټونه به په یو هفته کې تاسو ته دوباره درکول کیږي، او دا کمی تیږي چې تاسو مخته ایخي دي دا به لري کیږي. بله، تشکر. دوباره به شما برمیگردم. آقای شریفی، میخوایم از شما پرسم امین که وعده های رئیس جمهور هم تاکنون بر شما عملی نشده در کنار حمایت از شما، اکنون که شما کاربار هم ندارین و اجازه هم بر شما داده نمیشه که کاربار تان آغاز بکنین، چقدر زیان بار است بر شما در این مدتی که بیکار مانده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ما از اینکه یک مردم کاروباری سیم، تاجر هستیم، حقیقتا متاسف هستم که ما امروز سر صدای ما زیاد بلند شد. از این متاسف هستم به خاطر ای که ما یک قشر مظلوم و بیچاره هستیم. نه مافیا هستیم، نه زورگوی هستیم، نه به زور، نه به هیچ چیزی ایجا. تنها ما کسایی هستیم که خدمتگزار مردم هستیم. حقیقتا ما ثابت میکنم میره که واقعی خدمتگزار کیست. ما ببینین توسط وجود ما، توسط جان و توسط مال ما در خدمت وطن و در خدمت مردم هستیم. با وصفزی هم زمامدارای مملکت ما در فکر ما نیستن. دیگر دنیا را ببینین، دیگر کشورها را، بهترین امکانات در خدمت تجارهشان است، بهترین امکانات. اما تقریبا نزدیکتر به 3 ماه میشه که ما بی سرنوشت هستیم. باور بکنین دکانداری داریم که
تمام مارش سوخت، پیسیش در سیف سوخت، هیچ چیزی برش نمان. در خانه میره اولادش برش میگه که پیسه، نان، در ایجا میایه عسکر میدوانش، نمیگذارش که دکانش باز بکنه، دروازه مرخ بسته کدین، سنگا هست در پیشوری دروازه خیرخواه، اگر دیده باشین رسانه هاشد، خبرنگارتون ثبت کده باشه. باور کنین که عسکر حتی در دکانش نشستن ایره نمیمونه، مالش از یک مقدار مالی که در گدام داشت و از همسایه خود بر خود آورده. ما ایران موندیم چی کنیم؟ در نهایت مجبور شدیم که امروز صدای خود از رسالتر رو بلندتر بسازیم. در امو جا دینار پشتون با وشفتی که چون ما حق خود میخواستیم مزاحمت به مردم دگام نکردیم. چرا با خواستان های شما بیپروایی صورت گرفته؟ چرا وعده هایی که داده شد تا کنون گام های عملی به خاطر از او برداشته نشده؟ یعنی ما امروز گپ ما همی بود که ما خب چرا این گپ مبهم است؟ چرا به جناب رئیس جمهور این گپ نمیرسه؟ رئیس جمهور هدایت داده، هدایت قاطع. بله. کسایی که در اون مجلس بوده، کسایی که وقتی که رئیس جمهور تمام مسئولین میخواد یک برنامه گرفته میشه و برنامه رسمی است، هر گپی که میزنه او حکم است، نگاه حقوقی هدایت است، فرمان است، باید او اجرا شوه. بدبختانه از هر که ما میبرایم بعد از او دیگه این گپ میره دیگه پشت راش. ما خواهان تطبیق هدایت رئیس جمهور 100% هستیم. برای ما وعده های واقعی را داد است، ازش خوش هستیم. تشکر. فقط میخواهیم که هدایتی که برای مسئولین زیرب داد است او تطبیق شد. بله. خب فلکنوس، میخوایم از شما پرسم، اگر این وعده ها عملی نشه که تاکنون هم عملی نشده و اثر صدای شما هم بلند شده، تو چه زمانی ادامه پیدا خواهد کرد و اقدام بعدی شما اگر بازم رسیدگی به خواسته های شما صورت نگیره چی خواهد بود؟ تر هر څه د وړاندې خو زه چون دادون ورځې زموږ دا کوم اعتراض چې و دا په دې و چې فقط موږ غوښته چون زموږ په موضوع کې خپله جناب رئیس صاحب جمهور په جریان کې ده، موږ سره یې واقعا حمایت هم ښودلی، کوم هدایت او کمی خبرې کمې وعدې چې د موږ سره کړي موږ پرې راضي یو، او دا هم دی خپله ویلي دي. نو زموږ هدف او مقصد همدا و چې تر جناب رئیس صاحب جمهور پورې موږ خپل غږ ورسوو. انشاءالله موږ اوس هم امیدوار یو چې رئیس صاحب جمهور ته زموږ دا غږ ورسیږي، نو هغه په جریان کې ده او هغه خپله دا وعده موږ سره کړي چې موقت فعالیت په یوه هفته کې باید دوی ته ورکړو، چون اوس درې هفتې تیرې شوي دي. یعنې زما په شخصي نظر باندې انشاءالله زموږ نه به دا حیاتان رئیس صاحب جمهور ته ډیر مسؤولي چې تاسو ته خو ما یوه هفته وخت درکړی و تاسو درې هفتې، چون دا د نن ورځې زموږ دا اعتراض هم د رئیس صاحب جمهور د حکم تطبیقول و چې موږ رئیس صاحب جمهور ته خپل آواز ورسوو. که چیرته احیانا بیا هم زه خو اول په دې امید یم چې انشاءالله که رئیس صاحب جمهور ته زموږ دا آواز ور ورسیږي، نو هغه ته زموږ درد معلوم ده، هغه چې کومې وعدې موږ سره کړي دا به عملي کوي. او که احیانا بیا هم د آیاتانو په ذریعه باندې زموږ د مشکلاتو دپاره هدایت ورکړلی شي، بیا حیاتان داسې غفلت وکړي په دې عرصه کې، یا دوی موږ ته بهانه جویي او بانی وکړي، په هغه صورت کې موږ خپل مدني حرکتو ته همداسې دوام ورکوو تر څو چې موږ وشکړلی خپل حق په لاس راوړو. بله. آقای شریفی، بازرگانان میان در شرایط دشوار در افغانستان در اینجا سرمایه خود را میارن و سرمایه گذاری میکنن تا بتونن هم کار بر خود بکنن و کار هم بر دیگر را. پس چرا حمایت ازشان صورت نمیگیره؟ چرا در چنین مواقعی که به اینا برمیخورن در رویداد آتش سوزی چرا کمک برشان نمیشه؟ بهترین سوالی که شما کردین، حقیقتا احساس وطن دوستی در وجودتان است. ببینین کشورهای همسایه، تمام دنیا 50% عوایدش از بخش تجارش است. اگر حقیقتا تجارش حمایه نشه، باور کنین که 50% سرمایه خود از دست میده. ما متاسف در این هستیم که چرا رئیس جمهور ما یک اقتصاددان، یک کسی که همیشه سر صداش امی است که من تجارت حمایه میکنم، افغانستان اقتصادش به خودکفایی میرسانم، انشالله که به خودکفایی هم میرسیم با امید خدا. کارهای بسیار خوبی صورت گرفته است، امیدوار کننده است، به خاطر اینکه نتیجه داده. ما در انحصار کشورهای همسایه بودیم، در یک عملکرد خوب رئیس جمهور امروز از انحصار کشورهای همسایه برآمدیم، آزاد شدیم، یک اقتصاد خوب داریم نسبتا. ای که دیگرا یک جفای بزرگی به حق حکومت میکنن، باید از یا بازخواست شود، علامه سخت از یا بازخواست بکنن. از رئیس جمهور هم میخواهیم که این کسایی که در ارتباط غفلت میکنند از یا سخت بازخواست کنند و یا را به سارنوالی معرفی بکنند. تشکر. خیلی کوتاه دیدگاه شما را هم میداشته باشند در رابطه. زه لکه څنګه چې ما مخکې خپل تاسو پوښتنه وکړه چې ستاسو د مدني حرکتو په باره کې ستاسو نظر، لکه نن هم زموږ ټولو فیصله د دې ټولو مکملو متضررینو دا وه چې تر هغه وخته پورې چې د رئیس صاحب جمهور حکم چون دوه هفتې پې تیرې شوي دي، د تطبیق دپاره به موږ خپل اعتراض او د تحسن خیمه په داسې ترتیب باندې جګوو چې تر څو پورې زموږ دا حکم د رئیس صاحب جمهور تطبیق شوی نه وي، حتی موږ به شاته نه ځو. خو چون نن د خپله وزارت لکه د خپله ریاست جمهوري د ادارې امور نه یو څه یاتان راغله، د هغوی د وعدې په اساس چې موږ
مستقیم ستاسو دا شکایت رئیس جمهور ته رسو او چون هغه خپل حکم کړی خپل هدایت کړی ان شاء الله د تطبیق د پاره مونږ ته یو یو ورځ دوه ورځې تر الا یک شنبه پورې مونږ ته وخت راکړي یو خود هغه د دې وادي په اساس باندې مونږ خپل نن هم ماقت بیرته د دې خپل مدني حرکت نه چې تیر شوی مدني حرکت نه نو صرف د دوی واده بل د خپل د وزارت مالیه سره هم په دې ارسه کې مونږ خبره کړي وزارت مالیه هم همدا واده وکړه چې کچیر ته تر یک شنبه پورې ستاسو مشکل مونږ هم د خپل د آیتانو سره حل نه کړو مونږ دوباره ستاسو په خدمت کې یو دا غن وروسته چې تاسو بیا هر څه کوئ مونږ په خدمت کې یو تشکر آقای فلکناس و همچنان آقای شریفی سپاس از اینکه با برنامه حضور رفتن خیلی سپاس از شما.